زما د ګران او محبوب افغانستان ولسا، زما د ګران او محبوب افغانستان ولسا، خدای دې هوسا کراته ستړی ستومن ولسا، خدای دې هوسا کراته ستړی ستومن ولسا، زما د ګران او محبوب افغانستان ولسا، خدای دې هوسا کراته ستړی ستومن ولسا، خدای دې هوسا کراته ستړی ستومن ولسا. د منار اسلامي رادیو درنو اوریدونکو سلامونه او نیکی هیلی مو ومني، هیلمندم چې تاسو به روغ او جوړ وسئ. ګران اوریدونکو، د درملنې خبرونه دا، او په دغه خبرونه کې مو زه ګلبلی زباک هر کلی کوم. هیلمندم چې دغه خبرونه به را سره تر پایه ساره، او په دغه خبرونه کې به تاسو هغه سواورې کوم چې تاسو په لوی اختر کې ورسره لاس او ګریوان کیږي. په خبرونه کې را سره متخصص ډاکټر امیر رضا میلمه ده، او په هغه مسایلو به خبرې اترې سره کوو کوم چې موږ او تاسو ورسره په لوی اختر کې مخامخ کیږو، چې کومې ستونزې دي او څنګه کولای شو چې له دغو ستونزو څخه ځان وژغورو تر څو یو ښه اختر له ځان سره ولرو. له هر څه نه وړاندې ډاکټر صاحب، تاسو ته په خبرونه کې هرکلی کوم، ستړی مشي. ټولو دمخه د رسول الله السلام بهترینه تحفه د مینار اسلامي راډیو ټول کارکوونکو ته او د مینار اسلامي راډیو ټول اوریدونکو ته وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتوه. د مینار اسلامي راډیو ټول اوریدونکو ته او کارکوونکو ته د زړه له کومې د نیکمرغه لوی اختر مبارکي هم وړاندې کوم. ډاکټر صاحب، د لومړۍ پوښتنې په ځواب کې راته وایي، لوی اختر دی او غوښه پریمانه دي، څه کول پکار دي تر څو روغتیا مو خوندي اوسي؟ د رسول الله السلام یو حدیث شریف دی، خیر الامور اوسطها، یعنی په ټولو کارونو کې کمنګ د اوسط څخه کار واخلو، نو دا هم د زموږ له بدن تن دپاره او د ټولنې د سلامتیا دپاره، همدارنګه د صحت دپاره ډیر زیات فایده مند تمامیږي. راځو د اختر د غوښو په باره کې، که چیرته موږ د غوښو په خوراک کې د اوسط خوړلو څخه احتیاط نیا کار واخلو، نو انشاءالله تعالی دغه زموږ د صحت لپاره ډیر ګټور تمامیږي. بدون د دې څخه که په هغه کې موږ اسراف وکړو یا زیات خوراک وکړو یا زیات غوښو خوړلو ته تمایل پیدا کړو، نو دغه زموږ بدن له مختلفو ناروغیو سره مخامخ کیږي، او آینده کې له مختلفو مشکلاتو سره زموږ صحت لاس او ګریوان سره اخته کیږي. ډیره مننه ډاکټر صاحب. کوم ډول غوښه خوړل روغتیا ته په اختر کې زیان رسوي؟ غوښه خو عموما که موږ وګورو، د غوښې په ترکیب کې په ډیره زیات اندازې سره پروټین موجود دی، چې دغه د انسان د بدن لپاره ډیر فایده مند تمامیږي. خو لیکن د دې تر څنګ بیا په غوښه کې ډیر زیات مشبوع شحمي اسیدونه یا سچوریټیډ فیټس دي، او همدارنګه دا په خپل ترکیب کې کولیسټرول هم لري. که چیرې ما مخکې وویل که دغه غوښې استعمال له حده زیات کړلی شي، نو دغه مشبوع شحمي اسیدونه او کولیسټرول په وینه کې تراکم کوي او هغه جذب کیږي، او هغه بیا له ډیر وخت د پاره انتر کلونو پورې د بدن په وینه کې پاتې کیږي، چې دغه بیا په خپل وار سره زموږ صحت ته بیا د مختلفو ناروغیو د منځ راوړلو باعث ګرځيږي. مثلا د زړه امراض منځ سره وړي، د ګردو امراض منځ سره وړي، روماتایډ ارترایټس یا د بندونو تکلیف منځ سره وړي. همدارنګه ریسرچ بیس باندې یا تحقیق شوی دی، کچیر هغه کسان چې ډیر زیات غوښه خوړونکي وي، په دوی کې 50% د لاش پته فیصد د کانسر چانس زیات وي نسبت هغه خلکو ته چې هغه په کم اندازه غوښه خوري، یي بالکل غوښه نه استعمالوي، ویجیټارین دي، یعنی سبزیجات زیات استعمالوي، په دې کې د کانسر چانسز بیا یا وقوار ډیر کم لیدل کیږي. ډاکټر صاحب محترم، لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه چې د زیاتې غوښې خوړل ډېرې ستونزې له ځان سره لري، ټول اوریدونکو ته څه کول پکار دي چې زیاته غوښه ونه خوري تر څو له زیاتو ناروغیو سره مخامخ نشي؟ دا یو د منلو وړ خبره ده، او زموږ په ټولنه کې به دغه یو ډیر زیات مشکل تمام شي که موږ خپل اوریدونکو ته یا خپلو ټولو وطنوالو ته دغه پیغام وړاندې کړو د راډیو د لارې نه، چې د غوښې په استعمال سره ډیر زیات د احتیاط څخه کار واخلي. خو دغه به ډیر مشکل وي زموږ وطنوالو لپاره، بیا هم دوی د احتیاط څخه کار نه اخلي. خو که چیرې دوی بیا هم غوښه استعمالوي، نو کوشش دوی کوي چې ډیره زیاته سره غوښه استعمال نه کړي، د سرې غوښې د استعمال څخه د ډډه وکړي، او دغه
غوخو د زیات سرکېدلو یا کړی پتوګه یا د کباب پتوګه چې دوی کوم ترکیبوي یا تهیه کوي تیاروي په کورونو کې، نو له دغه سي غوخو خوړلو څخه به ډیر زیات ګریز وکړي. ډاکټر صاحب، تاسو یادونه وکړه چې د سری غوخي خوړلو سره کېدای شي ډیر ستونزې هیوادوالو ته پیدا شي، لکه کومې ستونزې به راولاړ شي د سری غوخي خوړلو سره؟ سری غوخي اکثرا په خپل ترکیب کې ډیر زیات ټاکسین لري، یعنی زهري مواد هم لري، او همدارنګه په دې سری غوخه کې ډیر زیات کولیسټرول او د مشبو شحمي اسیدونه دا په دې سری غوخه کې موجود دي. چې همدغه سری غوخه دغه چې دغه ډیر زیات د هر ډیزیز لپاره، یعنی د زړه د امراض لپاره او د ګردو امراض لپاره، همدارنګه د بدن د هډوکو د کمزورتیا بیا کلسیم نه جذب کیږي دغه سری ناروغیو کې چې هغه د سری غوخه د خوړلو له امله منځته راځي، نو دغه قسم ناروغیانو بیا زموږ د صحت نه یا زموږ بدن ته تاوان رسوي. کول څه به کار دي؟ مثلا دوی په دختر دغه درې ورځو شپو کې دوی کم اندازه باندې په سره کړي ډول غوخه خوري او کنه یو څه زیاتې کی؟ بالکل، کچیر ته زمونږ د وطنوال او زمونږ غرونه خويندې د سری غوخو کله څخه استفاده کوي هم نو ډیر په کم اندازه دې استفاده وکي، او کچیر سری غوخه استعمال ته زیات تمایل سوګ لري، سری غوخه ډیر زیات استعمالوي، نو هغه دې بیا د مهرباني په توګه بیا د سرکړي په توګه نه استعمالوي، یعنی د کباب یا د سرکړي سیزنو په توګه نه استعمالوي، چې په دغه سره د دې د غوخې دغه پورتنۍ طبقه چې دا د کاربن مونوکساید یو تراکم جوړیږي د د پاسه، او چې دغه سرکړي ځینې زهري مواد کارسینوجینک مواد ترې جوړیږي چې دا خپل د کینسر د رامنځته کېدلو ته ډیره زیاته زمینه مساعدوي. خوړلی شي سره غوښه، ما وویل په خپلو خبرو کې چې غوښه په خپل ترکیب کې ډیر زیات پروټین لري، د انسان د بدن لپاره پروټین هم ضروري مواد دي، خو لیکن هر یو سیز هر یو د غوښه خوړل وي یا کوم نور غذایي مواد خوړل وي، خو دا لیکن په خپل اوسط سره خوړل پکار دي، نه د خپل اوسط یا د خپل لیمیټ او د خپل حد نه زیات خوړل د بدن یا صحت ته تاوان نقصان رسوي. یعنی ډاکټر صاحب محترم، دوی باید په هر څه کې توازن مراد کی ترسو روغتی خو وسی. بل دا چې تاسو ویل چې مثلا کباب کو سمنګ او تاسو په اختر کې خرو د کباب پاسنی برخه چوي په خوي خوله منځ خام وي، دغه خام غوخه یا نیم پخته غوخه خوړل د انسان د صحت لپاره کوم زیانونه لزان سره لري؟ واقعا کله چې کباب بازارونو کې تیاریږي نو د دې دغه پورتنۍ طبقه ډیره زیاته په غوړو کې سره کیږي، یعنی پخیږي ډیر زر. کوشش کوي خلک چې دې هته پوخ کې چې دغه پاسنی طبقه ډیره زیاته پخه شي تر څو دغه دې منځنۍ طبقه په خواله هم رامنځته کی. کله چې دوی په دغه هیله باندې دغه کباب تیاری چې دوی دغه د غوښې منځنۍ طبقه دا هم پخه شي، نو د پاسنی طبقه له حد زیاته په خواله هته رسیږي چې هغه کارسینوجینیک مواد باندې به تبدیلیږي، او منځ بخی چې دا هغه اکثرا خامه پاتې کیږي، چې دا خامه برخه کې اکثرا د معدې مایع امراضونه ډیر زیات منځ راځي، د ټاکسوپلازموسس یا بروسیلوسس ناروغیانی ځینې مایکروبونه دي چې دا د غوښې په ترکیب کې پاتې کیږي، چې هغه د ډیر زیات حرارت ورکولو څخه چې هغه ته حرارت ونه رسیږي او خامه غوښه کیوي، نو دغه مایکروبونه په دې خامه غوښو په دې ترکیب کې پاتې کیږي، دا به چې کله د انسان بدن ته ورداخلي کې نو دغه مایکروبونه د هلته خپل فعالیت باندې شروع کوي، نو د انسان په بدن کې مختلف ناروغیان یا مشکلات رامنځته کوي. ډیره مننه دوستانو، تاسو زموږ غږ له درنې اشاروي سپېس هم دا مهال په درملنې خبرونه کې اوري. په دغه خبرونه کې د داخله ناروغیو متخصص ډاکټر عامر رضا ملما کړو، په هغه مسایل ورسره خبرې اترې کوو کوم چې موږ تاسو ورسره په لوی اختر کې مخامخ کیږو. ډاکټر سه محترم، د دې پوښتنې په ځواب کې راته وایي چې د اختر په شپو ورځو کې زیاتره خلک په اسهال باندې اخته کیږي، لامل څه ده؟ د اختر په ورځو کې د اسهالات ډیر زیات اسباب موجود وي، یو خو د حد زیات خوراکونه وي چې بیا د زموږ وطنوال رونه د غذا په خوړلو کې له اوسط څخه کار نه اخلي، بل بیا حد زیات مشروبات دوی استعمالوي په دغه د غوښو خوړلو څخه وروسته. کله چې د غوښې یا غذاګانې ډیرې زیاتې استعمالیږي نو دوی اکثرا تنده زیاته وي، دغه کې نو دوی د تندې ختمولو لپاره له مختلف قسمه اوبو څخه کار اخلي، هغه د کویانو اوبه وي د اسهالات باعث کیږي دغه قسم خوراکونه یا غذاوي یا اوبه، همدارنګه د غوښې هم د اسهالاتو باعث کیږي، لکه ما خپله خبرو کې وړاندې یادونه وکړه چې د دې خام غوښو ترکیب کې د امیب په نوم بکتریاګانې دي، دغه خپله
د دې د حالاتو یو بایس ډیر کامن سبب دی یا ډیر یو عام سبب دی همدارنګا جرډیاسس دا هم د دغه چې د خام وبو څخه یا د غذاګانو یا د خام غذاګانو په تور چې کله استعمالوي خلک یا خوري د خوراکونو لوجې نه د غي حالات رامنځته کیږي په خلکو. ډاکټر صاحب تاسو په خپل خبرو کې یادونه وکړه چې ډیر خلک به له اسهال سره مخامخ شي، نو څه کول پکار دي ترسو په اختر شپورزو کې چې ترسو موږ اختر هم خول مانزو، او څه کول پکار دي ترسو په اسهال باندې اختر نشو؟ ډیر لاملونه تاسو روخانه کړل، نو اوس څه کول پکار دي ترسو له دغه ناروغي څخه ځان وژغورو؟ د واخو خوړلو کې له اعتدال څخه کار واخیستل شي، کو کوشش وکړل شي له خام واخو خوړلو مثلا یا کباب یا سیخونو کې چې زمونږ وطنوالي استعمالوي له دغه څخه ډډه وکړل شي. د واخه کې استعمالوي هم یا خوري جوش طریقې سره صحیح پخه شي د واخه، او صحیح جوش کړل شي، صحیح پخه کړل شي بیا وخوړل شي. زه ګومان کوم چې د اسهالاتو د مخنیوي څخه به موږ ډیر زیات د اسهالات په مخنیوي کې ممدارولو به وي. دغه ترکیب د واخه یا تهیه کول دغه په دې طریقې سره همدارنګ په پاکو اوبو څخه یا پاکو غذاګانو یا پاکو سبزیجاتو یا د دې غوښو څنګه اکثرا موږ لیدلی چې زمونږ وطنوال تازه سلات کو له دا سیزونو څخه استفاده کوي د دې غوښو تر څنګ، نو دغه کو چیرته خوري هم شنې غذاګانې صحیح ومینځل شي، پرې مینځل شي او دغه نه بعد استعمال کړلی شي، نو د اسهالاتو په مخنیوي کې هم دا رول لوبوي. ډاکټر صاحب د سبزی خو تاسو یادونه وکړه چې تازه سبزی که چیرې تاسو خورئ نو باید په منظم شکل سره پاکه شي، نو تاسو وایئ چې د غوښې سره د تازه میوې یو ځای خوړل دغه به روغتیا ته زیان ورسوي او کنه ګټه به ورسوي؟ تباوت نظر غوخه چې دا اکثرا قبضیات رامنځته کوي، او د ترکیب ځینې داسې مواد دي چې هغه کلمو کې جذب کیږي او هغه ډیر وخت لپاره پاتې کیږي. مثلا ما یادونه وکړه چې دا شحمي اسیدونه دي یا کولیسټرول دي چې دا په وینه کې جذب کیږي چې دا د غوخې په ترکیب کې نوموړي مواد موجود دي. نو که چیرې د په څنګ کې دا تازه میوه‌جات وخوړل شي یا دا تازه سبزیجات یا سلات وخوړل شي، نو دا یو طرف نه د قبضیات مخه نیسي، بل طرف نه د انسان هغه د مړښت احساس سره پوره کوي. میوجات نسبتا وخت تک چیرته وکتل شي د تباوت نظر نو د انسان د بدن او صحت لپاره ډیر زیات مفید تمامیږي د تازه میوجات. کوردان ډاکټر صاحب تاسو وایئ چې د وخت سم نه ژول کومې ستونزې انسان ته راولړول شي؟ صحیح طریقې سره ونه وژول شي او هغه صحیح میدان کړل شي. الله تعالی زمونږ د بدن د پاره او د غذاګانو د پاره زمونږ په بدن کې ژبا خوله کې دننه لوبیا غدوات دي، سلیوري ګلاند ورته ویل کېږي، په هغه کې مختلف قسم انزایمونه دي. غاښونه الله تعالی د انسان بدن د پاره ور پیدا کړي دي چې دا د انسان په روغتیا کې ډېر عمده رول لوبوي. د غاښونو د ژبې او د لوبیا غدواتو وظیفه هم دا ده چې کله غذایي مواد خوله ته دنکیږي دا باید په خوله کې په صحیح طریقې سره وژول شي. لوبیا غدواتو کې یا خوله کې چې کوم انزایمونه موجود دي نو دغه د دغه موادو کې چې دا کوم غذایي مواد دي یا غوښه ده، نو دغه کې کوم مواد دي د انسان بدن ته چې فایده رسوي دغه په هضم او جذب کې عمده رول لوبوي. نو که چیرته دغه موږ خام وخورو یا د صحیح ونه ژوو او ژوندۍ تیر کړو یا په غټو لقمو سره بدن ته داخل شي، مرۍ ته داخل شي، معدې ته داخل شي، نو هغه بیا په مرۍ کې او په معده کې مختلف قسم مرضونه منځته راوړي چې هغې له جملې څخه د معدې زخمونه دي، د معدې د هغه کوم حرکي نظام دی، د معدې عصبي نظام دی، او همدارنګه د هغه بیا د انسان د بدن لپاره ګټه هم نه رسوي، ځکه چې یو طرفه بیا هلته هضم او جذب د هلته بیا ډیر زیات مشکل شي چې کله په معده کې بیا دغه صحیح طریقې سره نه هضم کیږي او نه بیا جذب کیږي او نه بیا هغه د انسان د بدن لپاره بیا څه ګټه رسوي. مننه ډاکټر صاحب. د لویانو لپاره خو یادونه وکړه چې غوښه باید په کوم شکل سره وخوري. اوس هغه ماشومان چې غوښه خوړلی شي مثلا د مور د شیدو نه بغیر دوی کولی شي چې خوراک هم وکړي، هغوی هم زړه کیږي چې غوښه وخوري، دوی ته باید موږ کوم رقم غوښه تیار کړو ترڅو د هغوی روغتیا هم خوندي واوسي؟
کچیرته غټان لیو غذا یا د خوراک څخه استفاده کوي، مشمان هم پاغه کې برابر حقوق لري چې دا غي غذاګانو څخه به دوی استفاده وکړي. خو لیکن دا خبره هغه مشمان ته راولړیږي چې دا غوی عمرونه د لسو یا د دولسو کالو څخه زیات وي، چې دا غوی غاخونه په مکمل تور سره وکول شي، چې دا غاخه په صحیح طریقې سره وژوي او دا غوی بدن ترنه صحیح طریقې سره ګټه واخلي. کچیرته مشمان د غوښې نه استفاده کوي، مشمان ته غوښه باید ډیره زیاته جوش کړل شي، صحیح پخه کړل شي، نرم کړل شي، داغه څخه ورسره یاد دی د اوبو څخه باید د استفاده کوي د مشمن، او یا د یو سوب طریقې سره چې د غوښه پاغه کې شامل وي، نو داغه طریقې سره یا ځینې نورې داسې طریقې دي چې هغه کې غوښه ډیره زیاته نرميږي او هغه ډیره زیاته پرچکیږي، نو په دې طریقو سره چې د مشوم ته د غوښه غذا په دې طریقو ورکړل شي، نو مشوم صحت ته ډیره زیاته ګټه رسوي. ځکه ما مخکې یادونه وکړه چې د دې په ترکیب پروتین ډیر زیات موجود دی د غوښه ترکیب کې، نو همدارنګه د مشوم بدن بیا ډیر زیات پروتین ته ضرورت لري. نو د مشوم بدن چې دی هغه هم د جوړښت او د ودې پر حال کې وي، نو که په دې نو حال کې ماشومان ته غوښه ورکړل شي او په دغه شکل سره ورکړل شي، نو د ماشومان لپاره ډیر ګټور تمامېږي. مننه ډاکټر صاحب. کورودان، زیاتره خلک ډاکټر صاحب په اختر شپو ورځو کې د زړه له بدوالي څخه سره ټکوي، وایي چې زړه ته مې بد ارګي راځي، مثلا زړه مې بد بد کیږي. دغه لامل څه ده؟ کومې ستونزې دي چې دوی زړه بدوالی رامنځته کیږي؟ دغه ستونزې که لږ راته روښانه کړي. واقعا اکثرا وروڼه خویندې چې دي دا د زړه له بدوالي څخه او خوله ته د ترشو اوبو د راګرځېدلو څخه او لږ خوراک چې وکړي، نو دوی د مړښت احساس کوي، د اشتیا د کموالي څخه ډیر زیات. دا یو عمده شکایتونه دي چې زموږ وطنوال له دغې تکلیفونو سره ډیر زیات لاس په ګرېوان دي او ډیر زیات ورسره مخامخ کیږي. دغه قسم اراض او علائم چې زموږ په وطنوالو کې یا زموږ په وروڼو خویندو کې رامنځته کیږي، نو دغه د معدې د امراضو یا د مرۍ د امراضو ډیر یو ښکارندوی دی چې دغه کسان کېدای شي د معدې امراض لري، یا به د معدې السر ورته ویل کېږي، زخمونه دي، یا د معدې اسیډي تیزابیت به زیات لري، یا مختلف قسم ځینې نورې ناروغۍ دي د مرۍ چې کېدای شي د هغوی په جرد ورته ویل ګاسټرو ایزیفاجل ریفلکس ډیزیز دي. کېدای شي په دغه قسم ناروغیو باندې دغه کسان اخته وي چې دوی خوراک کوي یا بیرته خوراک صحیح هضمیږي نه او بیرته خولې ته راګرځېږي، یا سهار د خوانه خولې ته ترش شو برګرځيږي، او یا خزانه دوی خوراک کوي خو د زړه بدوالي څخه ډیر شکایت کوي، نو دا کسان د معدې تکلیفونه یا داسې ناروغي خامخا یو ناراض لري، نو دا سي دوی د معدې په امراضو باندې کېدای شي اخته وي. نو بهتره خبره دا ده که مخکې له دې څخه چې دوی دغه تکلیفونه لري او دغه سي اراض په خپل بدن کې دوی کې راښکاره کیږي یا ورسره مخامخ کیږي، نو بیا د خپل مربوطه ډاکټر چې د هضمي سیستم متخصص وي د هضمي جهاز، نو کاوی سره بیا مشوره وکړل شي او په دې ارتباط ورسره لیدنه کتنه وشي، نو لپاره ډیره مهمه ده. ډاکټر صاحب، هغه کسان چې مثلا قرباني کوي په دغه وخت کې د دوی لاسونه زخمی کیږي، مثلا هغه وخت کې بیا د حیوان وینم تویږي، دلته چې د دغه انسان او د هغه حیوان چې دوی علالي دغه وینه سره مخلوط شي او دلته دا زخمی شوی وي، په دغه وخت کې به دغه کس ته کومې ستونزې را ولاړ شي راته ویل شي؟ بلکل، ډیر داسې ناروغۍ نه دي، ساري ناروغۍ نه چې هغه له حیواناتو څخه انسانانو ته انتقالیږي او د انسانانو څخه حیواناتو ته هم انتقالیږي، چې له هغې له جملې څخه دغه لږ وخت کې ریسرچ یا تحقیق شوی دی په خارجي هیوادونو کې چې کانګو وایرس یو مهلک یو هلاکوونکی یا وژونکی وایرس دی، چې دغه که چیرې د قربانۍ په وخت کې د قربانۍ د حلالولو وخت کې له احتیاط څخه کار وانهغوستلی شي او په هغه چاړو باندې چې کله قربانی کیږي او دغه کس هم پی زخمی شي او د قربانی د غوښې وینه د لده د وینې سره مخلوط شي، نو د کانګو وایرس د اخته کیدلو چانس په دغه خلکو کې ډیر زیات وي. او ځینې ډیر داسې ناروغۍ نه دي، مثلا چې هغه د حیواناتو څخه انسانانو ته انتقالیږي، مثلا ځینې د توبرکلوز یوه نوعه ده چې هغه د حیواناتو څخه انسانانو ته انتقالیږي. په ټولو وطنوالو ته دغه یو پیغام ورکوم چې د قربانی کولو په وخت کې دې له ډیر احتیاط څخه کار واخلي او کوشش دې وکړل شي چې په هغه چاړه یا په هغه سامان حالاتو باندې چې دوی قرباني کوي ځان خیال هم وساتي او ځان زخمي نه کړي او دا خو وینه له وینې سره مخلوط نه کړي. د هغو زنانو لپاره تاسو توصیه لري چې امیدوار دي، مثلا دوی باید څه وکړي؟ زیات غوښه وخوري، وینه خوري؟ د نارینه لپاره خو مسپارښتنه وکړي، د زنانو لپاره څه کول پکار دي؟
زمون ټولنه کې اوس د زمون اکثرا خويندې د دغه تکلیفونو سره ډیر زیات مواجه کیږي. نو دوی تخپل هم ډیر زیات زمون خويندو ته معلومات دي په حق لا چې دا غوي ځینې داسې مندي چاغه واده کړی وي. دوی یو قسم میکروب دا چې د بروسیلوسس نوم سره یادېږي. دغه بروسیلوسس میکروب چې دا د دې غواګانو یا د حیواناتو په هغه تولیداتو کې یا د غواګانو په دې غوښو کې موجود وي چې ټول هغه تولیدات چې د غواګانو څخه سره ځي، مثلا شیدې شوې، مستې شوې، کوچ شو، غوښه شوه، پنیر شو، لږ ټول هغه محصولات چې د غواګانو څخه سره دغه میکروب په دې نوموړو محصولاتو کې هم موجود وي، همدارنګه په دې غوښه کې هم موجود وي. هغه خویندې میندې چې هغوی بار بار د ماشوم د سقط یا د زیان سره مخامخ کیږي، ماشوم ضایع کیږي یا ماشوم چې کله پیدایش کیږي نو هغه پریمچور یا د خپل د وخت څخه مخکې پیدا کیږي، یا چې کله ماشوم پیدا شي ډیر زیات کمزوره وي او هغه په خپل بدن کې ډیر زیات ناروغۍ لري د پیدایش څخه وروسته، نو دا ماشومان اکثرا د مور په رحم کې یا د مور په بدن کې دغه د بروسیلوسس په نوم یو میکروب موجود وي چې د هغې د وجې نه ماشومان له دغه تکلیفونو سره مخامخ کیږي. نو هغه خویندې میندې چې واده کړي وي یا دغسې ناروغۍ یا تکلیفونو سره مخامخ وي، نو کوشش دې وکړل چې هغوی د غوښو څخه همدارنګه د غوښو باوجود هغه تولیدات یا محصولات چې د دې غواګانو څخه لاسته راځي باید ډډه وکړي او د هغې څخه پرهیز وکړي. مننه ډاکټر صاحب. او د دې پوښتنې په ځواب کې راته ووایي چې زیاتره خلک مشروبات په دې خاطر استعمالوي په اختر کې چې دوی سره په هضم کې مرسته وکړي، دا خبره تر څومره رښتیا ده چې دغه مشروبات استعمالول په هضم کې رښتیا هم مرسته کوي او کنه؟ نه، دا خبره هیڅ کلم دومره حقیقت نه لري. زمونږ دغه وطنوال او زمونږ ورونه او خویندې د خاطر باندې دغه مشروبات استعمالوي چې ګومان کوي چې دوی دغه غوښه یا کوم خوراک اضافي کړی دغه به دغه مشروباتو په خوړلو سره صحیح هضم شي. مشروبات ترکیب کې ډیر زیات مقدار کاربن مونوکسایډ لري، همدارنګ دا ترکیب کې اسید لري، تیزابیت لري، همدارنګ دا ترکیب کې ډیر زیات شوګر لري، قند لري، چې دغه هم په بدن کې تراکم کوي. دغه د انسان په بدن کې دا قند یا خواږه مواد چې دي کم چې مشروبات موجود دي دا هم شخ مواد بدلیږي او د انسان په بدن کې ذخیره کیږي. لیو طرفه کچیر ته زیات اندازه غوښه وخوړل شي او زیات خوراک وخوړل شي هغه هم ترکیب کې مشبوه شحمي اسیدونه او کلسترول لري، او بل طرفه دا وخوړل شي نو دا د معدې امراض لپاره ډیر زیات زمینه مساعده یو دغه خلک چې دی زیات مشروبات څخه سواده کی د میتی او د مرې په مرزونو باندې ډیر زیات تخته کیږي. نو موري خلک درنو ورګن خدا دنو د مشروبات ل زینونو څخه هم ډاکټر صاحب تاسو خبر کړی او ډاکټر صاحب زیاتره خلک د غوخي خوړل څخه وروسته بادیان استعمالوي، دغه کړنه څنګه ده؟ دا د بادیانو خوراک اکثرا دسی یو مروجی یا دسی یو عمل غونته کې دا هو، لیکن د تواوت نظر د بادیانو خوراک د غوښې یا د خوړلو څخه وروسته کوم خاص فایده زمون ګمان نه لیدل کېږي. صرف دغه د خولې د ذایقې په خاطر باندې یا دغه بوی د ختمولو په خاطر باندې که خلک استعمالوي نو هغه استعمالولی شي، لیکن د هضم کې یا د هغه کوم نور جذب کې یا د هغه هضمیت کې څه خاص فایده نه لري. کامیاب اوسې ډاکټر صاحب. د وروستۍ پوښتنې په ځواب کې راته وایي هغه کسان چې د شپې لخوا پریمانه غوښه خوري او بیا سمدستي دغه کسان ویده کیږي، له کومو مشکلاتو سره به دوی لاس او ګریوان شي؟ ټول خلک نو یوازې دا چې ډیر زیات غوښه وخوري او دوی بیا سملي، که هر قسم غذا یا خوراک دوی د شپې د خوانه کوي او دوی بیا سمدستي سملي، دوی اکثرا د خولې په مرضونو باندې، د زړه په مرضونو باندې، د چاغوالي په مرضونو باندې، د معدې مرضونو باندې، د مرۍ او د نور د معدې میایي د کولمو په مرضونو باندې ډیر خلک ډیر زیات اخته کیږي، ځکه چې کله دوی خوراک زیات اندازې سره وکړي او دوی سمدستي سملي نو هضمي سیستم یا د انهضام کم جهاز یا کم سیستم الله تعالی په بدن کې برابر کړي، صحیح طریقې سره بیا دغه عمل یا دغه پروسه صحیح نه اجرا کیږي، ځکه په دې سره انسان ویده وي، انسان عصبي سیستم چې د هغه هم هغه فعالیت لاسه ورکوي او هغه هم ویده پاتې کیږي، د خوراکونو په هضم یا جذب کې صحیح رول نه لوبوي، نو دغه کسان اکثرا د چاغوالي طرف ته بیا ډیر زیات تمایل کیږي او دوی کې چاغوالي د خلکو کې ډیر زیات رامنځته کیږي او دوی کې دغه مختلف
ناروغان چې مخکې ماترې نه یادونه وکړه دغه ناروغانو سره دوی بیا دغه خلک ډیر زیات مواجه کیږي. ډاکټر صاحب خوشاله اوسه، ډیره مننه. او په ورستیو کې که د منار اسلامي راډیو له لارې تاسې غواړئ خپل هیوادوالو ته د اختر مبارکي او همدارنګه کوم پیغام هیوادوالو ته لرئ، کولی شئ تاسې خپل هیوادوالو ته پیغام وړاندې کړئ. په اخر کې زه د مینار اسلامي راډیو له ټولو کارکوونکو څخه او ټولو وطنوالو ورونو اوریدونکو څخه ډیره زیاته مننه اجرا کوم چې هغوی زموږ دغه خبرې واورېدلې او موږ ته وخت راکړ. خپلو خبرو په اخره کې زه خپلو ټولو وطنوالو ته د نیکمرغه اختر مبارکي وایم او الله دې وکړي چې دغه اختر زموږ د وطنوالو لپاره یو سوکاله، یو امن او یو خوشحاله اختر واوسي زموږ د وطنوالو لپاره، او آینده کې زموږ وطن یو سوله راشي، امن راشي زموږ په وطن کې، او په خوشحالۍ سره مونږ کولای شو چې اخترونه او د خپل مذهبي او کوم شرعي ورځې دي د خوشحالۍ په صحیح طریقې سره ولمنځو او د شریعت په چوکاټ کې، یا د کوم رسول علیه السلام د حدیث مطابق او د قرآن او د حدیث مطابق په رڼا کې د خوشحالۍ نسخه مونږ د شریعت په چوکاټ کې خوند ترې واخلو. نو هیله کوم خوشحاله اختر ولري او سوکاله اختر ولري. ډیره زیاده مننه ډاکټر صاحب، کور ودان خوشاله اوسئ. دوستانو، تاسې زموږ مرکه د داخله ناروغیو متخصص ډاکټر عامر رضا سره واورېدله. هیله مندیم چې له دغې خپرونې څخه به تاسې ډیره ګټه پورته کړې وي. ډاکټر صاحب، په ډیرو مختلفو مشکلاتو چې موږ او تاسې ورسره په اختر کې لاس او ګریوان کیږو وغږېد، هیله کوو چې له دغې خپرونې څخه به تاسې ډیره ګټه پورته کړې وي. په سره کړې غوښې درته مکمل معلومات وړاندې کړل او مشروبات هم درته روښانه نکړه چې مشروبات کومې ګټې او کوم زیانونه له ځان سره لري، هغه هم تاسې واورېدل. او همدارنګه د ماشومانو او لویانو او بلدا چې د میندو لپاره هم د غوښو خوړل روښانه کړه. هیله کوو چې له دغې خپرونې څخه به تاسې مثبته ګټه پورته کړې وي. نو د درملنې خپرونه په همدغه ځای کې پای ته رسیږي. له تاسې ټولو نړۍ مننه چې زموږ خپرونه مو تر پایه راسره واورېدله، او له دغې خپرونې څخه به مو د خپل ژوند او د اختر د خطرولو په خاطر ګټه پورته کړې وي. هر چیرته چې یاستئ ښه اختر ولرئ، خوشحاله اوسئ. الله مومن 93.1 منار اف ام.